بلکہ چیف تک کی کمشنر تک میں اپنے آپ نام تو بتاؤ اپنا یار آپ کو میرے نام بچہ مشروم هلته یز هلته هلته هغو بار په شا دی ځانه بیا بار یې ونیسه بد حاله راغلي بمبار سو هلکانو بمبار سو زنانې ټوله بمبار سو ډېر په ډېر بد حال راووتلو اوس دا دې رالو چې هېڅ شی نهشته راسره کورونه مو وسوه ټوله بمبار سوه Yeah, it's something.